بسم الله الرحمن الرحیم. د نجاست او د طهارت مسله د وبو مونږ شروع کړو. تیر باب کې د حضرت امام مالک سے دلیل چې هغه یو په پاکي د اعتبار کم لره نشته، اعتبار کیف لره ده. که تغییر د یو د اوصاف راغلي خو پلیتی دي، او که تغییر د یو اوصاف نور راغلي نو پاکي دي. او دلیل د غړمبه حدیث او دغه جوابونه مونږ وې درو واړو امامانو طرفه. شوافی خو خلاصه کړه خبره چې قلتين او یا قلتين نزيات، امنګ ته درې جواب کړو قدر ته یاد. اوس د شوافی او دلیل باب منه اخرو، باب د په بیان د طهارت د او د پلیته د وبو کې دویم باب، یعنی باب آخر منه، دا منه خبر مقدم ده. حدثنا حناد قال حدثنا عبد محمد بن اسحاق عن محمد بن جعفر بن زبير عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الكائنات دموري دلده وهو يسأل عن الماء يكون في الفلاة. اغا نن تپوس کی دی شو دا غوبو چی پا دشت کی صحرا کی من الارض پا دشت ازمکا کی وما ینوبه من السباع او ینوبه یاتیه نوبتن بعد نوبتن، رازی اغیتا وار پوار دیو سیز تک را تک چی پر لپسیوی نغیتا انتیاب بوی، رازی اغیتا سبا درندگان و دواب و زناور ساروی. پا دشتو که خو زناور و ساروی سری زناور اسی نو دا دی حکم سده. قال اذا کان الماء قلتين، حضور مبارکوی چه عبد با قلو تو رسی لم يحمل الخباسا، نبرداشت کئی پلیتی، یعنی پلیتی ندی. قال محمد بن اسحاق، محمد بن اسحاق وی القلة دی حدیث کی چه قلة راغل دی هی الجرار، دا منگو تا وی جر منگی تا وی. والقلة التي يستقى فيها، او قلة غسستوی چه کی او بروڑی کی دو خبار تا. قال ابو عیسیٰ وهو قول، ورہ امام ترمذی حدیث باندې حکم لګی دلته نه دی راغونه. قال ابو عیسیٰ وهو قول الشافعي واحمد واسحاق، دا درو واړو ائمه کرام قول دي چې اول دار مدار په قلتینو دي، دا غینه پس اعتبار کیف لاره چې قلتین یا زیات نو ډیری وبدي هغه بعد التغییر پلیتی، او چې قلتینو نه کمی نو دا قبل التغییر پلیتی. قالوا اذا كان الماء قلتين، دا ائمه کرام وی چې بد بقلی وی لم ينجس شيء الشيء پلیتی دی لرا ما لم يتغير ريحه وطعمه، چې سو پورې تغییر په اوصافو کې نه راغلی، پریح په طعم او په لون کې، او دا په اجماع د امت ثابته ده او مستند روایت د ابن ماجه ده. هغه ضعیف ده کې رشتین ابن سعد راغله. قالوا وقالوا يكون نحو من 5 قرب، او دوی اندازه د دو قلو چې دا 15 مشکونه دي، 15 ګوډي قربه ګوډي دا وبو ته وي مشکیزه. اوس احناف د قلتين حدیث باندې عمل نه کوي، نو دې حدیث ډیر محدثینو دې تضعیف ویل دي او ډیر محدثینو قابل عمل ګرځول دي. چې چا ورته ضعیف ویل دي هغه بنیادی درې وجه وایي. بنیادی سے کوم چې تفصیل کې ډیر راځي، خو چې تاسو یې په اسانه یادول شي.
اول ضعف دا چې دی کې محمد ابن اسحاق ته مشهور مدلس او دلته روایت په عنعنه کړی دی. نو مدلس چې عنعنو کې روایت قابل قبول نه دی او چې تصریح بالسماو کې نو د روایت او د حسن درجه لري. محمد ابن اسحاق چې تصریح بالسماو کې روایت حسن وي او چې تصریح بالسماو نه کې او عنعنو کې نو مدلس ته عنعنه د مدلس قبول نه ده. دویم دا حدیث مسترب ده سندن لفظان معنا او مسترب په اقسامو د ضعیف کې داخل څنګه سندن ده دلته وای محمد ابن اسحاق عن محمد ابن جعفر ابن زبیر ابو داود کے لئے محمد ابن اسحاق عن محمد ابن عباد ابن جعفر دا محمد ابن جعفر ابن زبیر دے کہ محمد ابن عباد ابن جعفر دے. دویم دلتا عبید اللہ ابن عبداللہ ابن عمر دے علتا عبداللہ ابن عبداللہ ابن عمر دے. مدے ابن عمر پا شاگرد کے خلاف تے پزوی کی چکم یوں دے او دا هغه په شاګرد کې خلاف ته چې محمد ابن جعفر ابن زبیر دی که محمد ابن عباد ابن جعفر دی. الته د ابن العلا روایت ابو داود کې دو ور سره نور دی. ابن العلا وغيرهم دا وایي چې محمد ابن عباد ابن جعفر دی او محمد ابن اسحاق وایي محمد ابن جعفر ابن زبیر دی. او الته هغه یو صحیح وي وهو الصحیح یا صحیح محمد بن جعفر ابن زبیر. نو مسترب خوشو راوی دارے که دارے که دارے که دارے که دوارا سے قشی ام علامه دا دے دے چه راوی تا راوی یاد نہ دے نو دے تا مسترب وی عدم اتقان و عدم حفظ دا راوی دا دی وجه دا مسترب شو سندا. محمد ابن جعفر ابن زبیر یو شخص تے او محمد ابن عباد ابن جعفر بل شخص تے او عبید اللہ ابن عبداللہ یو شخص تے او عبداللہ ابن عبداللہ بل شخص تے. نو روایت دا کم یو نہ دے نو علامه دا عدم ضبط او دا عدم حفظ دراوی دا او دیتے استعراب بھائی. دویم دا چې دلته لفظ اذا 40 قلتن دا اذا كان الماء قلتين بابن ماجه کی اذا كان الماء قلتين او ثلاثا. فبعض روایتوں کہ اذا بلغ الماء 40 قلتن بعض ہے کہ 40 غربا بعض ہے کہ 40 دلوان دے. نو قلتین دے که سلاسن دے که 40 دے او بے قللا که غرب دے که دلوانا غرب برقیتوی دلوام غٹی برقیتو. نو لفظ دا حدیث متعین نشو نو مسترب شو متنن متن دا حدیث متعین نشو دا ټول روایات راغلی. دریم استرام معنن دے دا قلی معنا سره. حافظ ابن حجر په خپل فتح الباری کې لیکي چې ابو بکر بن منذر د قلې نه معناګانې بیان کړې. قله منګي ته وایي قله خامد د انسان ته وایي قله سر د غر ته وایي قله ما استقله البعير چوخي اوچتوي او قله ما استقله الانسان لشرب الماء گلاس جگ تاوی چو انسان اوچته. نو دا قله معنا متعین ندا نو کتم معنا یو بیانه دوی دا قله نمرات قله دا حجر علاقه دا حجر علاقه دا دا بحرین طرف
او دا غځه منګي مشهور قله منګي ته وای. نو موږ دلته خو سره د حجر لفظ نشته. اذا بلغ الماء قلتين او ثلاثا قلو تو رسینو قله کما یادې د مکی یادې که د مدینه یادې که د حجر یادې. دی په یو روایت کې قلال حجر رااله. هغه روایت ضعیفه ده. هغه کې راوی دی مغیره ابن ثقلاب چې متهم بالکذب دی او منکر الحدیث دی. او د هر وطن منګي جدا وي. که قله ټول یو شان وي په دنیا کې نو بیا به د حجر قله حضور مبارک د معراج په صفت کې نه یادولې. وی سدرۃ المنتهى مې ولیدا د هغې پاڼې لکه د اتي د غوږونو مروې او اذا نبقها كقلال حجر او بیرې په شان د منګو د حجر وي. معلومه دا چې منګي په مکه کې مو منګي په مدینه کې مو او حضور مبارک په تشبیه کې د حجر منګي یاد کړل. نو دا کته معنا دا کې موږ اذا بلغ الماء قلتين دو قامتو د انسان ته ورسیږي. یو د پاسه بل ولاړ او سر ته ورسي یا سر د غرونو ته یا قله دو جګو ته ورسي. نو کته یو معنا متعینه کې قسم در طویلی شي چې بل معنا ده. کته قلال د حجر مراد دي نو دلیل یې څه دی؟ اګه روایت بیانې نو هغه روایت ضعیف ده. نو حدیث مسترب شو سندن، مسترب شو لفظن، مسترب شو معنا. د دې وجنه دا ضعیف ده. حافظ ابن تیمیه ضعیف کړی دی، ابن قیم ضعیف کړی دی، ابو داود مولا ضعیف کړی دی. په هدایه کې نقل دی. نو بیا غیر مقلدین دا ولاړ شو. ابو داود خو یو روایت تصحیح ویل دی. خو د ابو داود ګورې درې نسخې دي. دا زمونږ نسخه چې دی ته د لولوی نسخه وایي او په عربو کې ابن داسې نسخه ده او ابن العربی او نسخو کې اختلاف دی. نو که په دې نسخه د لولوی کې نیم ابن داسه ابن العربی کې وایي. ما سره بله نسخه شته عربو کې هم چې ویله. و دا ابو داود نور تصانیف په نورو تصانیفو کې به دې ته ضعیفي دي. ما ته ګوره ترمذي په حکم نه دی لګولی. یعنی پر حدیث خو حکم لګی که او دلته معامله په بوسو کې اوبه بوتلي دي. بیا د حضور زمانه خلې چې وي هغه خو نه وي. نو وروستو علماو شواف د امام ابو شافعي صاحب په قلتين نمراد پنځه ګوډې واغشتل. ځکه یو قله وی دوه قربي وي سلک زیات. نو هغه زیات څومره دی نو هغې په نیمه حساب کړه. نو یو قله چې دوه قربې او څه زیات شو نو دوه نیمې ته جوړ کړه. نو د دوه قلو نه څو جوړ شو؟ پنځه قربې. بیا قربې مختلفې مشبویه. دا چا مشکیزه غټک دا چا وړک. نو بیا د بغداد ملیانو ارتالو تراوانو چې پنځو قربو نه مراد پنځه سوه رتله دي. بیا رتل هم نشته. ما ورته د پاکستان د کاڼو په حساب څومره حساب کړ؟ پنځه منه اتلس سیر او 12 چټاکې. نو چې پنځه منه او اتلس سیر او 12 چټاکو ته اوبه ورسېږي دا د شوافیو په نس کثیر اوبه دي. نو دا نه پلیتېږي الا ان یتغیر. او که د دې نه لږي نو پلیتېږي قبل التغییر هم. نو دارومدار د هغې په نس په قلتینو شو. نو ما ورته وی دوه صریح مې ورته بیان کړه. ذوق اول عنانه د محمد ابن اسحاق ناکه. دویم استراف په دې حدیث کې په درېو جهاتو سندن، لفظن او معنا. دریم حافظ ابن تیمیه وایي ابن قیم نقل کړی د ابو داود په یو شرح کې.
تهذیب السنن چې د حدیث د قبولیت لپاره خو شهرت هم پکار ده. حافظ ابن تیمیه وی رحمه الله چې د اوبو مسله ضروری ده که د زکات د نصابونو زکات نصاب معلومون خو چا باندې ضروری چې چا باندې زکات او زکات پارچا نشته. د هر مسلمان د زکات علم ته ضرورت نه او بل سے مسله ده چې تعلق طهارت او نجاست سره لري او هر مسلمان مسکی نو کدا مسله مش پکار ده چې دا عام صحابه ته معلومه وي د دې معرفت خو د معرفت د نصاب د زکات نه زیات ضروری دی. پیږي کنه وې زه په دې حیران یم چې په ټولو صحابو کې دا حدیث صرف ابن عمر نقل کړي انور صحابه کرام څه شو او داغه نه غیر مشهور زوی نقل کړي عبید الله داغه مشهور شاګرد نافع دی محدث او داغه مشهور زوی شاګرد موزیم دی سالم دی نو فین کان نافع فین کان سالم چرته تلو سالم محدث زوی دی او غټو ځان سره به کینو خپل بیگ ابن عمر شاګردانو ته وی الا تعجبون من شیخ يقبل شیخا یو مشر سړی بل مشر کولای ګوره ورته سالم ورته ګران او محدث او د پلار په ځای ناست. ابن عمر هم د سیاسي جګړو کې سناغشته نه د علي صاحب د معاویه صاحب نه د عائشه او د علي صاحب او د اختلافاتو نه ځان بچ ساته د دین په یادولو او د احادیثو په زده کولو او خپرولو کې مشغول او ځکه د دین کارم کړی او حدیث ته ډېر نقل دي. نو هغه وایي حافظ ابن تیمیه چې ټول صحابه فلان کیس شو ټول صحابه کې صرف ابن عمر نقل کړ او د ابن عمر نه غیر مشهور زوی عبید الله یا عبد الله السالم شو انا حافظ شو چې ټول روایت هغه ته نقل دي. بدا حدیث صرف د کوفی مليانو نقل کړ مدینه سے شو شام سے شو د دې وجه نه حافظ ابن تیمیه د امام مالک سے مسلک اختیار کړ چې دار مدار په تغییر دی نه په کم د قلتین او حدیث ضعیف دی شاذ دی او شاذ په اقسام د ضعیف کی وی. دغه وی عارضه الاحوازی کې د ترمذی په شرح کې ابو بکر بن العربی دا حدیث مطعون دی موقوف دی او ضعیف دی. نو درې وجې د ضعف شوې درته مې بیان. دویم جواب یعنی دا نوع دا جواب شو چې حدیث ضعیف شو په درې وجه یو په عنعنه د محمد ابن اسحاق دویم په استراب په درې ځینو کې دویم او دریم په شذوذ او حدیث څه شو ضعیف شو. ضعیف حجت نه د مناظره په وخت کې په استدلال کول شي. امام طحاوی تصحیح کوي انصاف ته پکې ډېر خو جواب بالمعارضه کوي او مختلف صورتونه یاد کړی دی. اول کردار و مدار په قلتین وي نو بیر زمزم کې د ابن زبیر د خلافت زمانہ کې حبشي پروت او مړو ابن زبیر او ابن عباس فتوا وکړه چې دا ټول کوي تشکي حال دا چې دا غوبو د قلتین نه زیاته وي نو که قلتین باندې دار مدار وي
ابن عباس او ابن زبیر او عام صحابه په فتوا د نسخ د زمزم ولې کوله ابي په دې پلیته کې پاکول حکم کړی دی پلان کې تابع په دغه کې کړی دی په مګه کې کړی دی دومره برخه افلان کې په فلان کې کړی دی افلان کې په فلان کې دا فتاوا د صحابه ټول دلیل د مخالفت د حدیث د قلتین دی هغه دې ته ندی کتل چې وب قلتین دي کنه دي نو که حدیث صحیح شو نو معارضه په ډیرو صحیح روایتو باندې راغلی دا به حقی او جواب کړل چې دا زمزم کې د حبشي پرې وتل دا خو چاته نه معلوم ځکه سفیان ابن عیینه وایي د مکه مکرمه کې ما ډیر اشکال تیر کړی دي ما خو د چانه نه دی اورېدلی چې حبشي پکې پروت و خو زمونږ احناف وایي دی خو ډېر وروسته وفات شوی 190 هجري کې او دا واقعه د خلافت د ابن زبیر د 15 سنه هجري کې نو دومره موده چاته واقعات یادي نه د هغه زمانې خلکو نه دغو ډېر واقعات شي د خلکو مخکې به خلکو نه هېري او کوي ته سړی نه پروزي چې برخان او باسي خو ډېر خلک پروزي نو په منځ کې 200 یا 1.5 کاله فاصله ده دومره موده بچاته واقعات یادي چې یو بل ته دې رسي نه د هغه زمانې سړی شته د سفیان ابن عیینه زمانه کې نه د عدم علم خو دلیل د عدم نه دی وایي ما نه دی اورېدلی ډېره ښه تا دې نه اورېدلی خو چې چا اورېدلي دی هغوی بیان کړی نو نه اورېدل دلیل د سفیان ابن عیینه کلام چې پیش کړی دی دا څه دلیل د عدم نه دی دوی کېدی شي چې هغه نه وینه غورځېدلې مونږ وایو چې قلتین وي نو که وینه وغورځېږي هماغه ستاسو په نسخو پاکې دي ولې دغه کوي تشیع ولې بیا تشیده نه ځکه داسې چینې وي پکې چې ختمېدې واله نه او هغه چینه چې د حجر اسود د طرفه راغلی دا نه بندېده حجر اسود ته یو 6 ګزو فاصله کې دی بیر زمزم او نفع د اوبو نه هغې د طرفه راځي نو بس بیا یې پرېښودوی بس پرېږدی ځکه چې کومې اوبه پکې څومره که نه ته به په ډکې اندازه کې نه هغومره اوبه وباسه بس کافي ده چې کومې اوبه تشیږي نه کوي نو 200 برقې پکې کافي یا چې غالب د ژوند ناشي دا جواب د چا شو تحاوی شو په طریقه د معارضه سو جواب شو اول حدیث ضعیف دویم حدیث شاذ دریم حدیث معارض د روایات صحیحه اوسه دا ضعف واجب هم در تسلور بیان کړ درې د استراب او یو د عنانه د محمد ابن اسحاق باندې بحث کوو ان شاء الله په مسله د قرات خلف الامام کې ځکه ټول دار و مدار په ده ما عربو کې استاد ته ویلي چې محمد ابن اسحاق ته عنانه کړه مې به حافظ کې فلان کې او فلان کې هغه دواړه ضعیفان سلورم جواب امام ابو حنیفه نه نقل له امام ابو یوسف سے برتوي وی سه به دا کار ما خلتين چراغله ده دې سم ودا ما جاری به وضاحت تحاوی سے کړه ده او شان ورشا سے چې په شګ لوړ اسمکه کې او په دشته کې د عربو کې شګي دي هغه کې چې وب په ډن کې ولاړې هغه سترګو دوه قلې او په سترګو رب کې وچیږي خدا داسې وبې چې لاندې ناغې نه چشمای ناغه پکې وب کو سوسکینو نور پکې راځي نو دا وب جاری وي دا خلتین یو اندازه تقریبي ذکر کړی دا دار مدار په جریان دا وبو ده ځکه په فلات او په دشته کې چې وبې د دوه قلو
هغه ضرور نبع لري د لاندې نه که نبع نه وي خو سترګو سات کې وچېږي پنځه منه اوبه څه شی دی په شګلو وړه ځمکه کې وچېږي که نه وچېږي د احد شاته یو چشمه وه نو دا خلکو کې مشهوره ده چې حضور مبارک د تبوک نه راته نو دلته کې ایثار شو نو دا چشمه پیدا شو نو بعضې اجیان به تلل هلته نو هغه منع کړې د اوس حکومت نو زه یو ځل ورغلم لرې ده نو یو ښځه ورته ناسته وه نجدې او اوبه راوتې چینې اوبه یې لګې اوبه خو اوبه ترې راوځي نو ختمېدو واله نه دی نو چې نه چې په فلات ځمکه کې او بیا د سعودي عربو نه خطبه خلې اوبه پاتې کېږي چې لاندې نه بعینې او ما ینوبه من السباع والدواب هغه همیشهی او درندگان ولا راځي او حیوانات راځي او سکیو ختمېږي نه خو معلومه دا شو چې څه چلول پکې څه دی چې لاندې نبع ده پنځم جواب هدايه مولا بخپله کړل چې لم يحمل الخبث لم يدفعه ده يحمل ما لا يدفع پلیتی دفقول نشي یعنی پلیتیږي نو زد د معنا مشهور شو اذا بلغ الماء خلتين لم يحمل الخبث یعنی لم يدفعه چې خلتين تمسیږي نو پلیتی لرکول نشي یعنی پلیتیږي به په سوال دی چې دا خو عجیبه معنا ده ځکه یو روایت کې دا راغلی لم ينجس اذا بلغ الماء خلتين لم ينجس چې اوبه دوه خلو ته ورسېږي پلیتېږي نه نو دا د هدایې مولا معنا خو ضد دا روایت شو خو دا چې دا لم ينجس روایت ضعیفه دی صحیح نه دی نو ګوتې معنا کې نو دی معنا دا ولی مونږ په دې زور راوړی ځکه څلور روایات را روان دي او هغه صحیح دي او متفقون علیه دي او هغه کې مقدار د خلو نه دی ذکر او حضور مبارک پلیتی ورته ویلي دي نو معلومه دا شوه چې دار و مدار په خلتینو نه دی اول حدیث دا ورپسې باب چې را روان نهى عن البول في الماء الراکد په ولاړو بو کې متیازه مکوه او مت غسل او دس کوا دغه مسلمان رور براشه هغه او دس کې هغه ته پته نه لګي دغه ولاړو بو کې اندازه د خلتین حضور نه دا ویله او ته منع کړي معلومه دا شو چې پولیټی کې نه پدې دیم حدیث ته بلوغ القلب ده سپیچ او بو جوټه کې ناغه تمنه هغه وینځ او بتوي کا او لو خو وینځ د دې بخپل ځای کې تفصیل کو نو دویم حدیث ته بلوغ القلب ده چې هغه په پلیتای کني په د سپی په جوټه کوي دو باندې نه دا وبو خوان کې فخر راځي نه پاس ذوق کې او نه پارنګ کې او حضور هغه ته پلیتی ویلې دي دریم حدیث ته مستيقظ عن المنام ده سړی د خوب نه راپاسي فلا مسن يده في الاناء فانه لا يدري اين باتت يده لاس تلوخي ته نه منډي ځکه پته نه لګي چې لاس کم ځای ته رسېدلی نسواري به نسوار او خلکې به لاسونه والي یا ګنده ځای ته به ګوتې رسېدلي حال دا چې د ګوتو په والو په اوبو کې نه رنګ کې فرق راځي نه خوند کې او حضور وایي لاس به نه ور وړي او دې کې د خلتینو تحدید نه دی کړی څلورم حدیث د فارې دی دا به بخاري کې الله راشي مګه که غوړو کې پرېوته نو که غوړي نرمي فلا تقربو هغې ته مه نږدې کېږي لکه تیل وغیره او که منجمدي نو فالقوها وما حولها هغه مګې ته وغورځوئ او چاپېره ترې وغورځوئ نو چې کوم ځای ته اثر د نجاست رسېدلي هغه به ترې لرې کړي دا څلور احادیثه دې کې شریعت تحدید دغه شي نه دی کړی اول حدیث د نهي عن البول في الماء الراکد دا عنوان یاد لره به تفصیل وایو دویم حدیث هغه ولوغ حدیث ته ولوغ القلب دریم حدیث ته مستيقظ عن المنام
سلورم حدیث د فارې دا سقطت فی الثمن، دا سلور واړه متفقون علیه حدیث دی او صحیح، او دې کې تحدید نه راغلی. نو معلومه دا شو چې تحدید حدیث ضعیف دی. اعتبار رې د مبتلا به لري. امام ابو حنیفه وایي که د فارې د مبتلا به کې دا ډېر وبوي، او رستو علماء تحریک او تلوین او تقدیر ویلو کنه، او به سو علماء لس پلس کی وې، نو چې لس پلس ته ورسېدو دغه پاکي دي هغه به قبل التغییر ندی پلیته او بعد التغییر پلیته دي. امام ابو حنیفه خپل رائے د مبتلا به وې، ورپسې علماء تحریک له اعتبار وې، او به د نږدې زمانه علماء د درده وې چې عوام پیګ عوام نه پیګدار چا ذهن یو شانتی ده چا ذهن بل شان. دا تقلید ولی ضروری ده، غیر مقلد وی دلیل ته ګوره، الکه هر سړی په دلیل پیږي. تعالی عربي عبارت نه درځي نو ته په دلیل څه پوښي. نو خبره کولای قرآن او سنت، قرآن او سنت، او قرآن او سنت لپاره پکار ده کنه، کدا هر کو نسواری کار ده. بے خچ پویا پکار ده، نو د چا پویا پکار ده؟ د کونن مولا، د لغمان مولا چې په 10 روپو بدلیږي او شمالي اتحاد سره ودرېږي، او کدا هغه فقیهانو چې د هغې په علم، په تقوا، په دیانت د ټول امت اتفاق دی چې دا پاکان هستی دي او اولیاء د امت دي، د هغه خلقو تقلید پکار دی که د هر کو جابودي د شمالي اتحاد باندې. تقلید خو ضروری دی، دا خو یو طبیعي امر دی، خامخا به ته کې مجبور یې. ته څنګه د حدیثو په دغه کې په راویانو کې موږ مقلد یو، فلان کې دی راوي ته ضعیف وایي، د هغه قوله مه منه. تا دا سړی لیدلی و، تا د ده ذوق معلوم کړو، تا د ده ګناه لیدلې وه، دی خو 1400 کاله مخکې دی، ته وایې ځکه کومه چې فلانکي ورته ویلي دي، نو د فلانکي قول لې ومنه کنه. نو چې څنګه مونږ په تصحیح د احادیثو کې تقلید کوو، نو دارنګې په معنیو د احادیثو کې او په استنباطاتو کې تقلید کوو. نو تقلید یو امر مجبوري ده. نو دغه شان چې فقهاو لیکلي دي چې اعتبار رې د مبتلا به لره دی، که مبتلا به پرې کې اوبه ډېرې وي نو پلیتېږي نه، او که لږې وي نو پلیتېږي. شوافیو ته زه حیرانه دلته په دې نیم حدیث عمل کوي، په نیم نه کوي. یوه دویمه بله یو ناشنا خبره یې کړې ده. اول نیم حدیث باندې دا چې اوبه قلتینو خو دلیل ګڼي، خو د دوابو او د حیواناتو د زناورو جوټې ته پاکه وای. زمری منګه چې کوم زناور حرام دي د هغې جوټه پلیته وایو، ځکه جوټه کې لاړې خوله لګوي او خوله کې لاړې وي او لاړې د غوښې نه پیدا کېږي. نو د کومو زناورو چې غوښه پلیته ده، لاړې پلیتې دي او جوټې پلیته ده، او د کومو سارو چې غوښه پاک حلاله ده خوراک، نو چونکې خوله پکې وي او خوله کې لاړې او لاړې د پاکې غوښې نه پیدا دي، نو مونږ د پاکو سارو جوټه پاکه وایو او د پلیتو زناورو جوټه پلیته وایو. او دلته حضور نه تپوس شوی دی وما ینوبه من السباع، درندگان ولا راځي، نو دی ولې نه وی چې د درندگانو جوټه پاکه ده؟ دا سوالم غلط دی. حضور ورته تحدید ولی کوي چې نه چې اوبه دغه اندازې ته ورسېږي نو پاکې دي. نو معلومه دا شو چې که کمې نو څه دی؟ پلیتې دي. او دوی د سبا او جوټې ته څه وایي؟ پاکه وایي مطلقانه. نو نیم حدیث باندې عمل وکړو، نیم ونه کوي. بی وایي چې صحابې چې اوبه څښي نو اکثر هلته امتیازې کوي، نو د امتیازو د وجې نه پلیتې دي. خر چې اوبه څښي اکثر د اخپیارتې کې او امتیازې شروع لکه د نسواري. خدا دا چې علت خودل تبغل نه ذکر شوی،
په حدیث کې خو ما ینوبه من السباع وار په وار راځي د وبوس کول د پاره درندگان او بس کل یقیني دي او امتیاز کول یقیني نه دي نو سوال کې خو د وبوس کول ذکر دی د امتیاز کول ذکر خو نه دی نو پنیم حدیث عمل کوي پنیم نه کوي دا عجیب کار دیم د شوافیو دا عجیب خبره که یو خلو بیا غپلیت دي امتیاز پکې ماشوم وکړي پلیت شو بلا قله ای کی امتیاز کړي ماشوم پلیت وي او چې دواړه دی یو ځای کې نو پاکي شي دغه اذا بلغ الماء قلتين لم يعمل الخبث چې وبدو قلو ته ورسیږي نه پلیتيږي عجیب خبره ده چې یو قله مخکې تا پلیت کړه او د پلیتې ټوله زاور سره مخلوط شو او بل قلت ځان له مخلوط ته پلیت وې نو چې په پلیت یو ځای شي نو پلیتی زیاته یادې کې پاکي ناغي وی چې ځان له قله پلیتې او بل قله پلیتې او دواړه د یو ځای کې نو څه شوي اذا بلغ الماء قلتين دا د شوافی قوم د ناس د دې وجه نه دنیا کې د عقل د فطرت سره مطابق مذهب حنفي دی په ډیرو مسایلو کې او زمای راکټ په باس کې بلاش غیر مقلدین چې په خوانه اصطلاح کې ورته ظاهري وي وی حضور خود امتیاز نه منع کړی دا او د سماعت نه خو منع نه کړی ناغي وی کې غټ منګي کې چا او د سماعت یو د جمعې د شپې امام ناغه هغه نه خو منع نه راغلی منع خدا بولو نه راغلی د عقل علامه دیم داوي که په لوخي کې د امتیاز یو کړی هغه په وبو کې واچو نه هغه خیر دی ځکه وی بولو نه من راغلی ته پکې امتیاز مکوا دا خو نوې چې امتیاز پکې اړه ما درېمه دا وای چې یو لختین بار لختی وی هغه کې د امتیاز وکړي او د لختی په ذریعہ غوبو ته ورسېد خیر دې دې نه من نه را ځکه تا خو بول مباشرتا برای راست په وبو کې ونه کړي دا شوکانی وای د غیر مقلدین مش التقلید تا غډه صح وای دا تفسیر دی فتح القدیر پنځه جلد کې نو دی آیات دلان دي لیکي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دا وی ټول مقلدین په دې آیات کې داخل او دا شراب ته پاک وای وینا بغیر د حیز د وینې نه ټولې وینې پاکي واز د خنزیر نه منع نه ده وخه منع ده وخه مخره واز ده اخرى دغه خدای لحم الخنزیر ویل دا مولانا عبدالحی سے النقایه کلی او د شوکانی دا خرافات لیکلي چې دا هغه باطل خبري دا ظاهري چې ورپسې روان دي او غیر مخلدین شراب ته پاک وي ویني ته پاک وي او د سماعت په وبو کې جایز وي امتیاز پکې خبر او پلوټه کې کوکي پکې وغاچي خیر یا لختی کې بارو کې لختی ورته ورا دا مولانا عبدالحی سے لیکلی او نور داسې داغي غیر مخلدین او دا خرافات لیکلي منی پاکه د نوې کسړیو خې پناسته کې خیر چرمخکې پاکي ګونګټي مونګټي خړې شي سړې زم دي غیر مخلدین دا پاکی وي یعنی خوراکي روان دا چارم ګونګټي سپګي او دا چرمخکې چنجي واخیر علم لا عقل پکار دا ظاهریت دغه ګوره نو مولانا عبدالحی سے لیکل صلی الله